بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. أومسي بري سورة الأنعام আটাশ পিতা নাম্বার আয়ত, 68 নাম্বার আয়ত তিলাওয়াত মুকু। হদে আয়াতুনো কি হুম আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত ইও আদাব জিকর কই আদাব দান হে কল পয়ো মজলিস কি নি শিরক ও দে বিদআত ও দে ফিস্ক ও ফুজুর এ গনি খবরি কিজি এদাসি মজলিস এদাস তখন সতন গনি মজলিস গিয়াবি গনি মজলিস بالکل یعنی نجدو ماویر سے اس سڑا ویرا لو گنے مجلس تیرا لو سو هلته کېناستو هغه نه هېر وي چې کنې یاره دا یې ګوني مجلس دی. اقدام رایوت شو ورته اوهو دې ځای کې خو یعنې ټول فسق او فجور خبرې کېږي نو بیا دې هلته نه کېني د دې اقدام یې هغه ځای نه چې دی نو هغه پوه شي اقدام هغه ځای دې پرېږدي هغه ځای نه دې پوه شي. اس پدی آیات کے اللہ رب العزت کو محکم کو آداب و شے مشتا کہ گنے پا مجلس کے ماں کینے انجھے کی چھے گناہ کیجی آغاز کے شرکت ماں کرے مشتا سے گرش بندے اخپل زون تا سوچو کو و مش خو یعنی دیر الٹا طرف تا روان مش خو چھے پکنزے کی انی کے مجلس بھی پکنزے کی دے قرآن خبرہ کیجی کنجے کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعلیمات و خبر کیجی نو پا آغازے کی انکی نو مجھے پا کنجے کی دی شیطان و دی گمراہی خبری بھی نو آغازے تا یعنی دیر پا خوشے بندستو و آغا گنے آغا عزت تا دعوت چکو میر کرنے سے بھی نو آغا قبلو و آغی تزون رسو نو دا دی اللہ رب العزت دی حکم نافرمانی کو مجا چھے اللہ رب العزت فرمائی چی گونی مجلس تماسے و مجا جیو مجا ای گونی مجلس تسو مجا ای گونی مجلس چی کم دین و پا آغازے کی جان سو ملاو و اینی کے چی کم مجلسو نمی نو ای آغازے نمو جان سو تونو دا دیر افسوس خبر دا ای مجتو سے پورا نو اللہ رب العزت فرمائی وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا أَوْ كَلَجِتَ أُمِنِ أَغَكَسَانِ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا چِنَارَ وَبَاسُنَ كَيْ فِي آيَاتِنَا زَمُنْ پَآيَاتُنُ كِي يَخُوضُونَ خُوض پا لغت کی پا قبو کی ننتنی تیلشی او بیا استعمالی جی
مشغوله کیدنی کی پلاغو او په بفیدی خبرو یا بفیدی کورونو کی او بل قول داده چی خوص تا یعنی گرد ورد کیدنی تایلشی و بیا مفسرین فرمائی چی مراد ادین آغا سوکتی چی آغا استهزا کئی خندو کئی ٹوکی کئی قرآن پسی او بعض محدثین فرمائی چی پدی کی اہل کبائر شامل دی دخل دی چی کنجی کی یعنی آغا کبیر گناہونا آغا کئی غاٹ گناہونا چی دینو آغا کئی بعض مفسرین فرمائی چی دخل دی پدی کی ہر بحث چی پایتونو دی اللہ کی او کتاب دی سنت سر موافق نوی واغی کے بحثوں نے کی دیو جنا اللہ فرمائی وَإِذَا رَعَيْتَ الَّذِينَ أُكَلَجِتَهُ مِنْ يَاغَ كَسَانِ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا چِ بحث کئی پایاتنو زمون کی فَأَعْرِضُ عَنْهُمْ نُمَقَارَ وَدَدُوِنَا حَتَّى يَخُوضُ تَرْدِجِ مَشْغُولَ شِدُوِي فِي حَدِيثٍ غَيْرِ پَنُورُ خَبَرُ کی انسان دے داسی مجلس تا پا غلطے ویرم رلو این اس تو نو اس آغا مجلس تا دی توجہ نکی اس پا غزے کی دی یعنی بل سکور کی مشغول شی آغا مجلس تی دے نو آغی طرف تا دی توجہ نکی انسان دے اس لوڑ پا غلطے مجلس کی کین اس تو ورطا ہے مجلس نا پاسی دن نشی سا خطرہ دا ورطا عذر دے سا شرعی عذر دے نشی پاسی دے نو یا آغی پا خبرو کیو یا آغی پا مجلس و یا آغی پا آغا گناہونو کی دید آغی سر شمیلی جینا بلکہ آغی سر دی یعنی پوسی دن یا چی دینو پا نور کور کی دی مشغول شی وَإِمَّا يُنسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ وَوْكَچِرِ هِرْكْرِ اسْتَانَ شَيْطَانُ فَلَا تَقُودَ نُمَكِنَ بَعْدَ الذِّكْرَ وَرُسْتُ دَيَادَاشْنَا مَا الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ دَ قَوْمْ ظَالِمَانُ سَرَا یعنی ای رو دنا یکنی دو مجلس چی دینو دو ای گناهونو مجلس تی ریو شده تا اوہو دو خوز غلط زی ترول ما ایک دام پوسا بس پریدا فلا تقود اللہ فرمائی اگه سرم ما ای مش تو سی پورا دو حکم چی دینو دو اللہ رب العزت یعنی عام حکم کرده چی گناهونو زی تما سیخا او مش بنده دی دیر افسوس وی چی مجھے یعنی آر آغا زی تا خوزون دیر پا شوک سر رسو پا کنزے کی یعنی گناہونو مجلس وی کنزے کی شیطانو گمراہ ہے چیزو نوی کنزے کی چی دینو آغا سندرے اگانے بجانی وی پا آغا جاتا پا شوک سرسو وچو پا کنزے کی افسوس قرآن بلو جی دی جنو حال تا مجھ دون نرسو مجھ توسے پورا ہے مجھے ایمان خطرے علامات کی وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء بہم تعلق سوتی دماغ کی آیات سرا دے مومنانو پا زیما بوندی تبلیغ نصیحات کوان دے دے خلق ہوتا اور کل جی دیا گئے مجلس کی شریک شی مجبور ہے سرا ویسے کہ بے بخبل دعوت و تبلیغ چلاو وما علی الذین اونیشتا دے پاغی کسانو یتقون من حسابیم چیزان ساتی دا شرکنا دا حساب دا غوین من شہین سشیب ولكن ذكرى ولكن نسيات كولدي بدوي باندي لعلهم يتقون ديد بارج دوي بچي خلق چاغه یعنی شرک کی اختا دی گناہوں کی اختا دی گنے پا مجلس کی اختا دی زبل کست میرا غلط ہے اور سر شمیل سوے دے دتنا بے زون وسو تو بے قدی بندی سے گناہ نشتا دے چی دوتنا پوسی دو خدا دے چی حالتا دی یعنی نصیحاتو کی آگیتا حالتا دی آگیتا دعوت او کی اخپل الدین دعوت تے ورطا او کی چی دو کور فلونے چی دینو دائی گونی دعوت دائی گونی کور دینو دی واجن دینا زون سو تن پا کور دین دا او سوک نکی کنا اخپل آگی سر شمیل چو یعنی دو دیر غور فکر آیات تے مجھے توسی پورا وَلِلَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا تو اس بل آیات تے وہ برا دے آگے خالقو کے کہ آگے دین
لهو لعب گنل ده دین چی ده نو آقای ٹھوکی گنل ده دین پسی خان کئی استهزا کئی دین پسی آقای خالقو تا اللہ رب العزت یہ حکم کئی عذاب شی و دو آیات هم مخ کی عذاب سر متعلق ده دغی خالقو سرائب قطعی تعلق ہو کے ام خالق چی آگے یعنی گناہون و نباز نروسی آگے گناہون و نبری دی میں آگے خالقو سرائب قطعی تعلق ہو کے و بیا یعنی پزے آیات کی اخیرات عذابون چی دینو آغا ذکر کیجی وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا اُپْرِقْ دَاغَ كَسَانْ چِ جُڑْكَنِ دِ دِينَهُمْ دِينَ اخْفَلْ لَعِبًا وَلَهُوًا لُوبِ اَوْ مَشْغَلًا دین نئے لوبی و مشغلہ جوڑا کری دائے وامونا دادا چی دین توحید و سنت پسی ٹوکی کئی خدا فضل گنی شون دی لوبو یا زون مشغول اولو اگر چی کمیونسٹ یای چی دو دین چی دین آغا و دو تا خبر پکی نشتا دے دین کی دو نشتا دین کی دو نشتا دے تو ایم امونا دادا چی شاید چی لی بی دی دیاغی نے دین جوڑ کرے دے اگر کسما کسم بدعات اور رسمون چی دینو آغا کئی دیاغی نے دین جوڑ کرے دے اللہ رب العزت فرمائی دغ خالق بے پریدا یہ آغے سرا زون چی دین آغا پا دغی دین چی ٹوکی تن جوڑی کری دی میں آغے سرا پا دے کی زون ما شامی دوا وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا اُپْرِنگ دَاغَ كَسَانْ چِ جُرْكَنِ دِ دِينَهُمْ دِنْ اَخْفَلْ لَعِبًا وَلَهُوًا لُوْبِعَوْ مَشْغَلَا وَغَرَّتُهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَدُوْكَ كِيَا چَوْلِ دِ دُوِي لَرَجْوَنْ دُنْيَوِي یہ دنیا جوان پا دوکا کیا چولی دی یہ دنیا جوان آغا تم رائے زون تا خستا کرده کہ بس انسان سوچ کیجئے صدی خوب از دا دنیا دا اخیرت نا غافل شوی دی یہ دنیا پسی لگی دلی دی یہ دنیا عیش و عشرت پسی لگی دلی دی یہ دنیا مزو پسی و دی دنیا خواہشات پسی لگی دلی دی ندا چی دا ندا یعنی دی دنیا دوکا کری دی دا خالت وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ وَبَيَانْ كَرَ قُرْآنْ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ چِرَا گِرْ نَشِيَوْ نَفْس بِمَا كَسَبَتْ بَسَبَبْ دَعَمَلْ أَخْبَلْ دے خالق تا قرآن بیان کا کم خالق چی دنیا پا دکی کیا چھے ولی دی دنیا عیش و عشرت پا دکی کیا چھے ولی دی اللہ فرمائی چی دے تا قرآن بیان کا چی دے ادھا دکی نا اوزی لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ نَبْوِ دُوِدَ پَارَ سِوَادَ اللَّهَ تَعْلَىٰ نَوَلِيٌ دُوست بَچْكَ ان کے وَلَا شَفِيعٌ نَوْنَ سَفَارَشِيب اللہ نے علاوہ بلسوک بچکا ان کے نشت دے اللہ نے علاوہ بلسوک دوست چی دے نوغا نشت دے تو بے اویلی یعنی دے تغد دین چی دے میں آگے نے ٹوکی جوڑی کڑی ہوئی اللہ حکمون چی دینو آگا نمانی تو چی دے اللہ نے علاوہ بلسوک بچکا ان کے نشت اللہ نے علاوہ بلسوک ملگرہ نشت دے تو بیلی دے اللہ رب العزت حکمون نمانی وَإِن تَعَدِلْ او کا جرمانہ ورکئی کلنا عدلنا ہر جرمانہ لا یوخذ منا نبشی خستے کی دے دہا غنا مات پریز انسانوں گوڑی چی کنی یار آل تخواوال کو پیسے مول دولات ستا دینا کاس یار مول کی چی رکھے موسا پیسے وے تب ہمو ورکڑی وے زون چی دینا غابو میں بچ کڑے وے اللہ رب العزت فرمائی لا یوخذ منا دنیا اصول دیگا نا دنیا کی خالق پیسے ورکئی گیر شی جیل کی گیر شی یا پس جرم کی گیر شی کوشش کی باغی پسی پیسی لگی چیزے یرا بات شمی جیل نہ بات شمی سزا نہ بات شما تو پیسی استعمال کی یا دوست چیزے ہیں اس کا سفارہ سو گوری یا ملگر جیوی نو آغی تبی نو دا کوئی دنیا دے لین دین کی کی دلے شی جی کل انسان اللہ رب العزت تمخی تو داری نو آل تا نا دوست پکور رو سی آل تا نا سوک سفارہ سی پکور رو سی آل تا چیزے ہیں نو چا پیسی پکور رو سی نزک اللہ فرمائی وَإِن تَعْدِلْ او کا جرمانہ ورکئی کلنا عدلنا ہر جرمانہ لا یوخذ منا نبشی خستے کی دے داغنا اولائک الذین دغکسان آغدی ابلسو چی گیر بشی بما کسبو فسبب دا عملون اخپنو ام خالق دا دنیا طرف تے چی مخکڑا دے وہ دین نے ٹوکی جوڑی کری دی دین پسی خندو کئی دین تسپک گوری
دغه خالق الله فرمای کتاب الله رب العزت دې دې عملونو په سبب باندې راګیر کی لهم شراب دوی د پارا مسکل دی من حمیم د گرمو بونا گرمی پی وایته کې رسی چې دوی چې دنه وو غوړي چې ته ځای ما دې ته بده شتلی په چې دی هغه ور کړل شي چې کله د خپل ته نشدو کی مې دې د شلون دې د خپل او بیا دې د کومې او دې د ټول بدن چې دن د پاغي باندې اوس کیږي ځکه الله فرمایي لهم شراب اید پارس کل دی من حمیم دا گرمو بونا وعذاب علیم او عذاب درناکتے بما کانو یکفرون فسبب دا اغی جدوی کفر کولو اخیرات یعنی دا سزو دا اخیرات ای سزو نا اللہ چی اللہ رب العزت چاہتا او خوڑی سزو بیر کون نو بل هیڅوک داسې نشته چې هغه د سزا نه بچ کی الله نه علاوه بل څوک بچ کوونکی نشته ده قل اندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا دو نتیجه دا د تیر شو دلیلونو کوم دلیلونه چې الله رب العزت ذکر کو د هغې نتیجه ده وبیا رد د شرک فی الدعاء وبیا پدی آیات کې نور آداب او طریقې د تعلیم ذکر کړي وبیا پدی آیات کې جواب ده د سوال سوال دو ده چې دنیا پرست مشرکان وی دنیا پرستی هغه چاته نقصان ویل کوي چې د هغه ولی او شفیع دوست او سفارشی د الله نه سوا نه وي موحد وي راشه د الله نه سوا ولی او شفی ونیسه و آغی تا اوزونه او که آغی تا ویه چه رامداد شا نو کمیاب بشی و دی آغی جواب ده پدی آیات که اللہ فرمائی قل اندعو تورتا او یا او پیغمبر اندعو و یا روبل تحسو من دون الله سوا دا اللہ تعالی نما لا ينفعنا اغسوب چی نفید را کولیشی ولا یدرنا و نظر را کولیشی منتا و نرد علا آقابنا و پس منگ پا کند اخپلو بعد اذ هدان اللہ رست دا اغن چی هدایت کرد منتا اللہ تعالی اللہ رب العزت انی هدایت کرد پا دیکی اغن بات چی دین و غمولی انی بل طرف تلور شو گویا اللہ رب العزت یو مثال ذکر کی او خلاصا دی مثال دادا یو سڑے دی اردر و سر بار و تلے بی و جنات و شیطانان تن لیرہ ورک کی نو ملگری بی صحیح لیرے طرف تر غوڑی و شیطانی گڑ وٹ کئی دی لیرے نا نو صحیح لیرے تا نشی رت لے نو دگا سے آغا سوک دی غیر اللہ ملگرے او آغا اللہ نے ایلوا بل سوک ملگرے او شفیع گنی و حاجتونو کی آگے تا وزون کئی نور خالقی پویئی تراش ہے اللہ نا غوڑا نور خالق ورطا دے توحید دعوت پیر کئی نور خالق چی دینو دے اللہ دے احکاماتو آگے تا دعوت پیر کئی لیکن گمراہانو گمراہ خالقو گمراہ کم غاٹ خالق چی دی دے آگے پا دیمو او قبضہ کری دا نو آغا دی توحید خبری تا ویز نکی دی نو دا یعنی دی مثال خلاصا دا دا زال گاڑ وارد شو اسے خلق صحیح طرف تر غوڑی و دا اخ کی خالقو گاڑ وارد خالقو خبر منی و دی اللہ و دی رسول خبر چی دی تا کیجی نو آغا نمانی نو دا چی دی نو دا دی پر اینی پر نقصان دی اللہ فرمائی قل ندعو من دون اللہ ندعو من دون اللہ تعالی نما لا ينفعنا اغسوکن فیدرہ کولیشی ولا یدرنا نظررہ کولیشی منتا ونرد على آقابنا او واپس شمونگ پپندو اخپلو بعد اذ هدان اللہ
புருஸ்துதாகின சேதாயத்கடைதி முங்தல்லா தாலா அல்லதிஸ்தோஷயாத்வீனோ அவுஷூப பசாந்தாதி சாச்சி பிலா அரிக்கடை வியகலர சேதானானு ஃபில் அர்து பஸ்மக்கியை ஹைரான் சிஹரான்வி லஹு அஸ்ஹாபு யதுனஹு தலரப மல்கரிவி யதுனஹு அவாசுனப கைரா வாடி பதலரா இலல் ஹுதா ஹிதாயத்தா இத்தினா சிராஷ முங்தா ஹுதா புனர் வசி ரோஜால் ஹலத் செவத உல்டா தரப் நோடுதே சேத்தோன் ப கபரு கி ரகலதே கும்ரா செவதே ஊஸ் யகின பாத் தேதா ملگری جلو جائے اللہ حکم نو منا دے اللہ قرآن آگی تا بیانی جی خود دا چی دے نو دا و پس نروسی وقل ان حد اللہ هو الہدا دیکھے بیا قل جواب دے دے وسوال قل دو دے چی آگا مشرکی چی مو لیر دے ہدایت تا زب اللہ لیر نما نما آگی جواب بشو قل ورتو يا پیغمبر ان هدى الله يقين الهدايه الله تعالى هو الهدى اغا صحیح دین دے اے جز صحیح ما پیغمبر دے تو اج تو صحیح نے ہدایت او صحیح دین اغا دے اللہ دین دے جکو خبر اللہ ذکر کی نو اس صحیح خبر دا وَأُمِرْنَا لِلْأُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ دو ہم جواب دے یہ آگے دے دعوے آگے یہی چی مجا مشیران یا پیران و مجتا دو لیر شیلی دا مجھ دے دے آگے تابع یو دے آگے جواب بشو وَأُمِرْنَا او حکم کڑے شوے دے منتلین اسلیما چی اخلاص تی کہو لرب العالمین صرف رب العالمین تا صرف دے اللہ حکم منو صرف یا اللہ ارزو پر ہار یو عمل کو دا چی دینو دا صحیح دین دے وَأَنْ أَقِيمُ الصَّلَاةَ وَاتَّقُوهُ تو ہم ذکر دے حق دے اللہ دے چھے اللہ رب العزت ان دا چھے دے نو دا حق دے وَأَنْ أَقِيمُ الصَّلَاةَ وَدَا حُکَمْ شَوِدِ مُنْتَا أَقِيمُ الصَّلَاةَ چھے پابندی کَوِدَ مَنْزَ وَاتَّقُوهُ أَوْ يَرَكَوِدَ اللَّهَ تَعْلَانَا اہم یعنی دے اللہ حکم دے یو حکم داو تو امرنا لنسلم لرب العالمین موج بو یعنی اللہ تا اخلاص کو چا رب العالمین دے او دویما خبر ادا دا دا حکم مشتشر دے کہ ایمون پابندی بو کو دا ایمون پ پابندی کی نن موج مسلمانان چ یو ناغا ہم دے زیاد کمزوری بار بار دا مسائل چ دا ناغا روسی مشتا اوسکر ا ادغا طرف نہ یعنی انگلینڈ طرف نہ بار بار دا مسائل پشتن کی جی مجھا آل تفلونی زی کی کور کو ڈیپٹی مو دا نو کا مجھا دا سی ہو کچھ دا اما شام و مسخیتان و مزدگار منجون چی دی اگه تا مجھ تا بریک نمی لوی جی نو کا دا مجھ پیوز بندی کو نو دا سی دا بار بار یعنی دا مسئلہ چی دا نو دا دیر ہے دا پتا غزی کی نو چونکہ دا یعنی مجھا عوض آتا ہے نو زکر دا دری وڑا منجون مجھ پیوز بندی کو نو دا خود دیر شاخ برا دا بے خود دا موز آتا ہے چی دا انور ریزو کے ٹیم نہیں ملوی جی بس پیوارز بندے بودا ٹھول منجو نکو زکا چی اوزر دے نو با دنیا گٹن یا دنیاوی کور کون او یا غی واجی نا منز پریشون یا خپل ٹیم ندا اوزر ندے اب کور پری دا یا غی زی بندے بل زی کی دستی کورو گورا چی پا غی زی کی منز اجازات بھی آغا زی کی کور قطن پا کور دا نو دے مسئلے بندے یعنی مجھا زون پوی کو اوال خود دیر دستی دی چی منج پکی یعنی بالکل اڑوسارا کہینا اڑے رفتوس خبر ہے چھے باوجود دینا چھے کون تا مسلمانوں نہیں آئیو وہ بے ادا سے حکم پابندی ادا سے حکم چھے پا قرآن مجید کی آوست و زینو باندے بار بار منز حکم شوے دے ادا سے حکم کہ روزانہ پینز وقتا یاداش کیجی اللہ طرفنا گورے حی علی الصلاح حی علی الفلاح ہم یو بے طرف تروشے منز طرف تروشے یا غینا باوجود ہم دیر خلق آگے منج نکی
او بیا باز په کې داسې دي چې هغه دا ټول مونږونه په وځه باندې کوي غوزر دا ګڼي چې یاره زه په کور کې یم اخر مونږ یو اهم فریضه ده دې په برا کې و پښتن کیږي دې په بعض روایتو کې روسي چې ټولو نه اولانه سوال چې کیږي هغه به مونږ په برا کې کیږي که مونږ معاملات صحیح وي نو نور معاملات به هم الله رب العزت درست کړي ځکه به حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دې ته وایي چې یو گورنر په وځې باندې مقررولو کتوب چې دا مونږ په بند دی او که نه دی چې مونږ به په بندو بیا به وایي چې نورو امورو به هم پابندي کوي چې مونږ په بند نه وي نو بیا به نورو امورو پابندي نه کوي دې وجې نه مونږ چې دی دا یوه اهمه فریضه ده پنځه وخته مونږ په خپل ټیم باندې کوون دا فرض دی په مونږ تاسې باندې دا په مسلمانانو باندې فرض دی دې وجې نه خپله هم مونږ او بیا خپل اولاد چې دی نو په هغې باندې هم مونځ کوون دا چې دی نو دا مونږ لازمي وګرځو مجھے اولاد په برا کې بعضې خلک ډېر داسې دي چې مونځ ګزاره دي خپله ډېر مونځونه کوي نفلونه هم کوي عبادات هم کوي ذکر اذکار تلاوت قرآن مجید هم کوي نور هم نیک کارونه کوي خو اولاد دینداری په برا کې هغې سره فکر نشته دی اولاد ی مونځ په برا کې هغې سره فکر نشته دی بعضې خلک پکې داسې هم دي چې هغې اولاد اوده وي ته بیا دا مونځه ته راپوسي دا خپل اولاد نه راپوسي ویلې یاره ستړی دی بیګا لیټ اوده شوی دی یاره بیګا شپای تیره کړې ده بیګا په دولسې هوا باندې اوده شوی دی اوس یې راپوسومه نو بیا خوب به خراب شي نو دا خپل اولاد خپل لاسه چې دی نو هغه تبایه ته غورځون دي خپل اولاد په خپله باندې اور ته غورځون دی یا خپل اولاد سره په خپله باندې ظلم کوون دي نو خپل اولاد ته دینداري خپل اولاد په مونځ او داس په خپل اولاد ته عبادت دا د یوې مور ټولو نه غټه زیموري او بیا د پلار هم زیموري ده دا خپل اولاد ته خپله مونځ او داس کوي خپل اولاد باندې به هم دا حق چې دی نو دا لازمي په هغې باندې پوره کوي وګر نه قیمت پرز به هم دغه اولاد مری ته لاس وراچي تا خو زه دنیا په عمورو کې خو ډېر پوه کړی وم دنیا خو دې راته ډېره سیلې وه ای دنیا ګټنې طریقې خو دنیا ګټنې تکنیک خو دنیا هغه معاملات هغه خو دې راته ډېر سیلې وو تو خو ماته یې مونځ او داس ته خو ماته عبادت ته خو ماته د الله حکمونه نه دي سیلې دې وجې نه الله فرمایي وان اقیموا الصلاة او دا حکم شوی دی مونږ ته اقیم الصلاة چې پابندی کوي د مانځه واتقوه او یره کوي د هغه نه وهو الذی الیه تحشرون او الله تعالی هغه ذات دی الیه تحشرون چې هغه ته به جمع کړی شئ تاسو چې الله ته جمع کیدن دي الله رب العزت به بیا شته نه کوي په دې وجې نه خپل ځان چې دی نو هغه تیارون په کار دی وهو الذي خلق السماوات والارض بالحق دوبل عقلي دليل للتوحيد پیدا کوون دي دنیا او ورانون دي دنیا قد وړه دي الله په اختیار کې دي او کارساز هم الله ده او غیب دان هم الله ده الله دو ټول کائنات په خپل حکم چلی الله رب العزت دې ټول کائنات په برا کې الله سره علم شته ده او په دې ټول کائنات کې چې څه کیږي په دې ټول کائنات کې دو مخلوق چې څه کوي په دې ټول کائنات کې دو انسانان چې څه کوي فرشتي څه کوي نور څومره مخلوق ته دا سمجھی گئی دا دې الله رب العزت دې علم نه بار نه دي الله رب العزت په علم کې دي الله دې ټول خلقو دې ټول مخلوق په کورونو باندې هغه پوی دې ذکر چی اللہ عالم الغیب دے نو دا خبر اللہ ذکر کئی وہو اللذی او خاص اللہ تعالی غزات دے خلق السماوات والارضا پیدا کری دی اسمانون والارضا ازمکا بالحق دا حق قرک ولو دا پارا خالق دین او پی جانی اللہ او پی جانی یرا دو ہر سا تو چا کری دی چې کله غور سوچو فکر وکړي نو دا به په خپله مجبوره شي یاره واقعي یو ذات شته واقعي یو ذات داسې شته دی چې هغې په حکم سره په ټول کائنات چې دی نو هغه چلیږي
وَيَوْمَ يَقُولُ كُنْ فَيَكُونَ او اختیار لري دا غي ورځ چې او به وي او شا فَيَكُونَ او بشي کُنْ فَيَكُونَ مراد ته نمړ کیدن او به ژوند کیدن د خلکو دی په کلمه کُن سره یعنی الله رب العزت بو کیمات پر صرف کُن یې چې دو وشا مړه شه مړه بوش او بیا بو الله رب العزت اقامت پریز اقامت نمخ کی بداو کوم شي اقامت پریز بو الله رب العزت حکم کوي تر پوسه د ټول کائنات چې دینو دا صرف دې کون چې کومه کلمه دا وشي په دې باندې بو د ټول کائنات چې دینو غا راپوسی نو الله تا اس ګرونه نه دا الله تا هر څه چې دینو هغه اسون دي زکه چې دا هر څه دې الله رب العزت په اختیار کې دي نو ځکه وایا او ما یقول او اختیار لري دا هغه ورځ چې او به وای کن فیکون او شن او بشی بس چې الله رب العزت وایي چې وشه بس دا هر څه چې دي نو هغه به وشي قوله الحق وینا د الله تعالی رښتیا ده یا الله رب العزت وینا یا الله خبره اجدان ودا بالکل رشتیا دا اغي کی سشک او شوبا نشته ده وله الملک او خاص غل رب چایدا یوم ينفخ في الصور اغي ورستی پوکه بو کرشی پشتینه کی خدای کیمات پریز کیمات پریز هم اختیار چي ده نو اغاز صرف او صرف ده الله ده عالم الغیب اللہ تعالی عالم دے پار پٹ و شہادت یو پختار باندی وہو الحکیم الخبیر او اللہ تعالی حکمت والا دے الخبیر خبردار دے نظر دے اللہ رب العزت صفتون دی اللہ رب العزت کو انسان چی دے نغابو اللہ پا دی صفتون سر پیجنی دی واجنا اللہ رب العزت عالم الغیب دے اللہ پا ٹولو پٹو کو سرگان دا بندی پوئی جی اللہ رب العزت دے ہاری یو سیز علم لری اللہ نا ہس پٹ ندی دی واجنا یو انسان چی آغا یعنی وہ گناہ کی آغای چیزے پٹا کما آغا کئی نور مخلوق نا پٹا دا خود اللہ نا پٹا نشی کی دے ټول هر یو عمل دی انسان چې دینو دا به قیامت پریز الله رب العزت مخې ته راولي او اب ورته هر یو عمل چې دینو هغه مخې ته کی به هغه مطابق به جزا او سزا ملويږي الله رب العزت دې موږ تاسو ته په قرآن باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي دعا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اله العالمين يا ارحم الراحمين اللهم اشتر غنونا موفقي اله العالمين مشتر سر رحم كرم عفو در گزر معاملاتك اله العالمين يا ارحم الراحمين ادم عليه الصلاه والسلام نوالي تروسا پوری تمام مسلمانان او فوجي اله العالمين ټول مسلمانان مغفرتك له العالمين يا ارحم الراحمين يا الله مشكم جندي يا الله الدين الاسلام باندې تنه توفيق ته نصیب کړي الله هر قسم افاتون او مصیبتون او تکلیفونه او صبرون او مواسطي له العالمين يا ارحم الراحمين اوستكم من شوه ده له العالمين دې مغفرت وکي الله صغير او كبير ګنهونه معاف کړي الله پسمندګانو ته صبر ورکړي يا ارحم الراحمين يا الله سوق بیماران دې اسپیټلونو کې دې کورونو کې دې حاضر مجلس کې سوق بیماران دې له العالمين ټول بیمارانو ته دې نیک عمل پوره اللہ روح صحت ورکی اللہ صحت کامل عاجل مستمر دائم اور تنصیب کی لہو العالمین یا ارحم الراحمین یا اللہ چا اولاد نشتا خزانہ غیب نو تنیک و صالحا نرین اولاد ورکی اللہ چا اولاد پینز وقت من گزارے ہو گرزیں اللہ چا اولاد دے غلط ماہولے غلط سوسیٹے غلط نستو پوستنے ہو ساتی اللہ قیمت پر از نبی علیہ السلام شفاعت کو نصیب ہو گرزیں اللہ قیمت پر از نبی علیہ السلام مبارک و لسن محفظ و فر تنصیب کی لہو العالمین یا ارحم الراحمین دنیا پر کم گر کی چیتے مسلمانان پر تکلیف کی دی مصیبات کی اللہ ټول مسلمانانو غبی مدد وکړي الله جمعتون مدرسې مو آباد کړي الله جمعتون مدرسې حفاظت مو کړي الله العالمین ګناهونو دي خطا کوي الله تمام ګناهونو مو معاف کړي الله ټول ګناهونو باندې عفو درگذر کلم راوس کوش دي الله دې مو ګناهونو نو وساتي الله دې دې نیک عمل کوونه توفیق ورته نصیب کړي الله العالمین یا ارحم الراحمین الله نبی علیه الصلاۃ والسلام تاسو نه خیر دوه امت پرغشت دي
الله موږ په ورکه قبول منظور یو ګرځي مرشورون او نبی علی صلوات و سلام پناه غشتي دا الله موږ ها غشورون نو وسطي الله العالمین یا ارحم الراحمین کوم خالق چې دلته راغلی دی الله دې قدمونه په نیکه باندې بدل کړي الله دې ته پورا پورا اجرونه او ثوابونه ورکړي الله العالمین یا ارحم الراحمین یا الله دین سره مومنه محبت شوق محبت مو پیدا کړي الله العالمین په دې حاضر مجلس کې چا په زړونو کې سمې خواهشات وینې کاجات وینې سجنی الله خپل مدد سره پورا کړي په کورونو کې خپګلونو پریشانی وي تکلیفونه وي الله خپګلونو پریشانی لرې کړي خوشي په کورونو کې راولي الله العالمین ته موږ ناراضي شي الله خپل رضا ورته نصیب کړي الله العالمین یا ارحم الراحمین یا الله اخلاص ته نصیب کړي ریاکاری تکبر بغض حسد کینا دشمنی قطعی تعلقین موسطی الله رحمت و فکر ته نصیب کړي الله العالمین دنیا و آخرت و قبر عذابونو نه موسطی اللهم انا مرت فشل اوس نصیب کړي الله بس لوس عمل نامی نه موسطی بل استراد بوند تنن رت آسان کړي الله بخبر رحم و فضل سره الله بغیر حساب کتاب و مجانت پر داخل کړي الله العالمین دین سره مومن او محبت پیدا کړي الله دین سره مشتاق پیدا کړي قرآن سره مومن پیدا کړي قرآن والا سره مومن پیدا کړي الله په آخرت کې مې الله انبیاء او شهدا او صالحین نیک او خالق سره مې الله سفوري کې ودرې الله کفار او فرعون او حامان او قارون او د ګننګور سفونو نه موسوتي الله العالمین یا رحم الرحیم په دین باندې استقامت رته نصیب کړي الله همیشه مو په دین باندې قائم او دائم وساتي الله العالمین یا ارحم الراحمین الله خیر خاتمه مو په ایمان کې الله خیر خاتمه مو په اسلام کې زن کدن په وخت کې موږ په جواب باندې کلیم لا اله الا الله محمد رسول الله جریو ګرځي صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه وذرياته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واذا رايت الذين يخوضون في